If you find this video helpful, please remember to like, comment, and subscribe. Your support will help keep this channel running. بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ موږ تاسو راځو پام ته. په پام باندې خبرې کوو. نو دلته زه راځم یو ټیبل جوړوم. ID اټو نمبر کې اخلم. امپلای نیم person employee salary और पसे date hair underscore date دا په date and time کې واخلو. دا بس سیو کو دی MP په نامه باندې. yes رسم اوس دلته غواړم د دې ټیبل څخه جوړ کړم. زه یو پام جوړ کوم. د پام د جوړولو لپاره څو طریقې دي. یو پام ډیزاین، بلینک پام میزرډ. لومړی راځو دلته پام ته. په پام باندې چې کلیک وکړم دلته اتومات څنګه کیږي ټیبل جوړیږي ویو کوم. دلته ګورئ که تاسو وګورئ په دې ټیبل کې هیڅ نشته دي. که چېرته زه پام ته راشم او په پام کې زه انټري کوم، دلته لیکم حمید وښی. دلته ما نوم ولیکلو او ورپسې دلته زه یو بل نوم لیکم. ښه دلته ما زاهد ولیکلو. کنټرول ایس زه به یو ځل د پام سیو کړم. ښه دلته ما سالري لیکلی ده، باید دلته زه سالري ولیکم. دلته راځم، دلته زه ډیټ تاریخ لیکم. دا ما سیو کړو. ګورئ دلته یو څو کنټرولز شته. ما سره یو ریکارډ دی، په دې باندې نیکسټ راتلونکي ریکارډ ته تللی شو، په دې باندې شاته، په دې باندې آخري ته، او په دې باندې لومړني ته، او په دې باندې موږ کولی شو چې یو نوی ریکارډ رامنځته کړو. اوس دلته ګورئ دا خانې ډکې دي، او که چېرې زه په دې باندې کلیک وکړم ما ته خانې تېر شوي. دلته به زه یو بل ریکارډ ولیکم. پتن جان سالري یې دومره ده او په دې تاریخ باندې څنګه شوی دی راغلی دی. بل نفر ثبتوم. اوس دا نفر ما ثبت کړل. ګورئ دا نفر ما ټول څنګه کړل ثبت کړل. اوس که چېرې زه دا پام سیو کوم DMP2 په نامه باندې دا ما سیو کوم. اوس زه ټیبل ته راځم. ګوره په ټیبل کې دوه سره ریکارډونه راغلي دي. که زه په پام کې یو بل ریکارډ ثبت کړم، نیو ته راځم، یو ریکارډ لیکم. فرضاً امیر مو ولیکلو او دا یې سالري ده او په دې تاریخ باندې راغلی دی او دا ما سیو کړ. اوس ټیبل ته راځم. په ټیبل کې په امیر راغلی وي. ټیبل خلاصوم. ګورئ امیر راغلی دی. دا خو یوه طریقه شوله. دویمه طریقه یې په دې ډول ده چې راځم د دې نه یو پام جوړوم په کومه ډیزاین باندې. په ډیزاین کې ګورئ دلته یوازې تش فارم که زه ویو ته راشم ګورئ تش فارم دی. او ډیزاین ته راځم او دلته اډ اکزیسټ فیلډ باندې کلیک کوم. په شو آل ټیبل AMP ټیبل باندې کلیک کوم. دا AMP ټیبل دی. دلته یو آیډي راخلم، دلته یې اچوم. اینیم راخلم، دلته یې اچوم. سالري راخلم، دلته یې اچوم. او هایر انډرسکور راخلم، دلته یې اچوم. کیدای شي دا زه الاینمنټ کړم، ترتیب ورکړم او ارینج ته راځم او په دې کې راځم ټاپ ریټ رایټ او دلته ورته انتخابوم ټالیسټ equal vertical او widest. دا مو ورته انتخاب کړل. ګورئ دلته او د زه راځم ویو موډ ته. اوس ګورئ دلته موږ تاسو بیا هم ریکارډ ثبتولی شو. دلته په ریکارډ نوم لیکو فرزن خان. دلته دا سالري ده او په دې تاریخ باندې څنګه شوی دی راغلی دی.
د یوه بله طریقه شوله، کیدای شي یوه بله طریقه درته وښیم. کیدای شي تاسو په بله طریقه باندې خوښوئ. بلینک ته راځم. بلینک معنی خالي، نسبتا دغه فارم ډیزاین او بلینک یو شول دی. کیدای شي زه آی ډي دلته راواخلم، نیم راواخلم، سالري راواخلم او هایر ډیټ راواخلم. دا کلوز کوم یو ته چې راشم، تاسو وګورئ په همه ډول سره ماته یو ډیټابیس یا پام جوړ شوی دی. ښه، د بله طریقه او کیدای شي زه راشم دلته ویزرډ ته. معمولا چې تاسو ډیټابیس جوړوئ داسې طریقه به جوړوئ، د ویزرډ طریقه به جوړوئ. دلته ویزرډ ته راځم. ویزرډ ته تاسو څه غواړئ؟ د ټیبل نه، د فارم د ټیبل نه جوړوئ که د کویري نه؟ زه غواړم چې د ټیبل ام پی نه. دلته تاسو ټول ټیبل نه راځي، څو ټیبل نه مو جوړ کړي وي. دلته کیدای شي تاسو یو فیلډ راواخلئ چې کوم یو مو پکار وي، او کیدای شي داسې وشي چې تاسو یوازې یو دوه پکار وي، نور پکار نه وي، او یا کیدای شي تاسو ټول پکار وي، په دې باندې کلیک وکړئ ټول به راشي. نو دا به تاسو ته په پام کې ټول راځي. نیکسټ باندې کلیک کوم. دلته یې ډولونه دي، کالمنر دی، ټابلر دی او ډیټا شیټ دی، بل جسټیفاید دی. کالمنر ته راځم، نیکسټ کوم. نوم دی کوم یې ځواني چې دا نوم یې صحیح دی او ویو موډ کې سم دی، برابر دی، اوکې کوم. دلته تاسو ګورئ هما ډیټابیس ماته څنګه شو، خلاص شو. دغه څه ته ویل کېږي؟ دې ته کالمنر موډ ویل کېږي. څه؟ کالمنر موډ ورته ویل کېږي. او که چېرې زه غواړم چې نه کالمنر کې دا نه وي، دلته راځم فرام ویزرډ ته آل نیکسټ، دلته ټابلر ورته انتخابوم، نیکسټ فینش. دې ته ګورئ ټابلر وایي. په ټابلر کې بیا ټول ریکارډونه څنګه وي تاسو ته موجود وي. دلته به تاسو ریکارډ لیکئ. فرضاً ما دلته ولیکلو عزیز، دلته لیکم عزیز لیکم، دلته یې معاش لیکم او دلته یې لیکم تاریخ لیکم. دلته مې معاش ورسولو او دلته به تاریخ ورسوم. ښه، دلته ټول ښکاري. او دلته راځم بیا په میزرډ ته، دا ځل یې په څه کې اخلم؟ دلته ډیټا شیټ کې راخلم، فینش کوم. دلته ګورئ دا ډیټا شیټ ویو ده، دا نسبتا ټیبل ته ورته ده. ښه، او راځم فرام میزرډ ته ټول اډ کوم، نیکسټ کوم او جسټیفای ته راځم. جسټیفاید بیا دا ډول سره وي، دلته ای ډي وي، دلته نوم راځي چې زه په نیو باندې کلیک وکړم، او دلته سالري راځي، دلته ډیټ راځي. خو مهمه نه ده، دا موږ تاسو خپله دلته رایټ کلیک کوو، ډیزاین ته راشو، د موږ تاسو خپله ډیزاین کولی شو. ښه، خو تاسو به معمولا دا کار چې کوئ، دا به تاسو په پام میزرډ کې نیکسټ کالمنر تاسو ډېر انتخابوئ. دلته راځم. نو تاسو کولی شئ په خپله ترتیب کې رایټ کلیک وکړئ، ډیزاین ته راشئ. په ډیزاین کې کیدای شي تاسو دې ته ترتیب ورکړئ، دا انتخاب کړئ. ارینج ته راشئ، په ارینج کې دلته ورته انتخاب کړئ او ټو نیرست دا داسې انتخاب کړئ، دا لږ کوچني کړئ. کیدای شي د تاسو په شفټ چې ونیسئ په د ایرو کې باندې تاسو کمولی اضافه کولی هم شئ. دا دلته راوړم، دلته یې نږدې کوم. ښه، اوس دلته راځم، د دې لږ سیټینګ برابروم او غواړم چې دې ته لږ کلرس ورکړم. کلر تور رنګ ورکوم، فرض کړئ بولډ کوم. غواړم چې دا د په سنټر کې وي، رنګ دی تور وي. ښه، ویو کوم چې ویو کوم، ګورئ دلته ماته موجود دی. ښه، دلته اوس راځم بیرته ډیزاین ته. کیدای شي دا په شیفټ سره لږ لوی کړم. ارینج ته راشم، ارینج کې دلته هایسټ لږ برابر کړم. دلته ټو شارټیسټ، ټوټالیسټ ته راځم. یا تاسو یې په خپله برابرولی شئ، زه یې په خپله برابروم. دلته
دا مې داسې برابر کړل دلته سلري باید سلري مخې ته راشي دا په دې ډول برابر کړل راځم ویو ته ګورئ دا په سنټر راځي ته یو لږ شاته راغلی دی د ایډي سایز لږ کموم اوس چې کله دلته راشئ تاسو ګورئ چې منظم برابر دی خو دلته زه راځم یو کار کوم چې دلته راشم پراپرټي ته په دې کې ایونټ کې دلته تاسو ادر کې د پاپ اپ تاسو به ورته څه کوئ دا به یس کوئ ایونټ کې به دلته راشئ ان اوپن ته په اوپن کې به کوډ بلډر ته راشئ او دلته به ولیکئ ډو cmd ډاټ میګزیمایز دا که تاسو زده نه کوئ پروا نه لري خیر په دې باندې وروسته خبرې کوو د دې په خاطر ما دا کوډ ولیکلو چې کله دا دلته ویو موډ ته راشم ماته د ډیټابیس پول سکرین ښکاري څنګه وي پول سکرین وي نو دلته راځم یو انټري کوم پرتون لیکم عثمان د سلري ده او په دې تاریخ باندې څنګه شوی دی په دې تاریخ باندې راغلی دی بل ریکارډ ته راځم داسې بل ریکارډ ته ښه ډیزاین موډ ته بیرته راځم ښه په دې باندې خو موږ تاسو پوه شولو راځو بل څه ته په دې کې موږ تاسو اصلا کار د بټنو سره دی بټن دی او کنټرولر دی باندې خبرې کوو په راتلونکي ساعت کې نن هم دومره بس دی